زما پشان سندر هر څوک وایي زما پشان سندر هر څوک وایي یو د خپل ځان سندر هر څوک وایي د باچا خان پلار یو هم نسی د باچا خان سندر هر څوک وایي د باچا خان پلار یو هم نسی د باچا خان سندر هر څوک وایي یو ملا مبدنامه او سړیا د پارلمان سندر هر څوک وایي خارون باچا ور سره ډیر حساب کوي یعنی قربان سندر هر څوک